که له ځانه به شروع وکړم دا زه یم هسې نه څوک مې ونه پېژني هغه ټکټر ده وعلیکم السلام فیصله چاته سلامونه وایه که نه وایه ښه زه ته شروع وکړه زه به ریکارډینګ وکړم نه خو لکه ته دې خپل سلامونه سلام صاحبان یادوه ټول خو به نوم لري ټول در سره نه مني هر چا ته که ورته وایه او که چا ویډیو ونه کتله او دا وګوره سفره ده ښه ته دې سلام وایه مصروفه اوسه وخت مه ضایع کوه ما سلامونه دې انۍ ته او بلې انۍ ته ادې ته ورسېږي بیا دې مې دا ترونو ورته ترورانو ورته ټولو ته سلامونه ورسېږي دا تره زمانو ورته کور کې آباد ورته ښه خوند ورته مور ته ټولو ته سلامونه یم ښه نور شاوخوا پاټک ډاټ کام ښه سلامونه خو دې سم سره به کوړه کړله ټولو ته مې وویل که دا ته خپله یې خپله یې مې ایسته کړی ته وینې سم مسلمان وې لاړې ځان نه دې بیا هغه جوړ که سمیر ته سلام وایه چاته انۍ ته سلام وایه وعلیکم بس پوره ورته ټولو ته او غلی شه جدی سلام علیکم ورته غلی شه جدی غلی ښه داسې سفره ده وینې اخوا دې خوا کجورات دي دا پکې حاجیات ده هغه پکې وایټ هاوس ده I mean دا د زو ده ژوبڼ ده حدیقه حیوان حدیقه حیوان یې وایي که څه شی ورته حدیقه حیوانات او دا سفره انسانات ده او دا حاجی من الحاجیات ده له موبایل یې ټول راته ولړه په اوبو باندې و آباد یې راوړي ښه اوس ته ما هم ریکارډینګ وکړه خپل بیا تاسو ته وکړه زه ما خو خلک وینم بیا به خلک نه مني دغې خوا خو هوا سره توره سوله دې خوا ته یې که مار کته ځکه دغه یې سوله کیسه ټوله یو رقم هغه وګوره هاخوا ته هم اوبه بادېږي ښه اوس دلته چې راغلی یې تاسو دلته راغله نو د هغه مونږ د مجلس ځای و مونږ یې وی ګورو صحیح ده که نه ده کله اوبو چې د هغه کېږي ښه دا پیسې خو دې بیخي ډېرې در پورته کوي دا خو پیسې جګول سنت دی که نه پیسې چېرې خو به دې پړدوک چا سره نه وي بدل دا خو پیسې جګول کې بیا تکبر یې داسې پیدا کېږي او تکبر ډېره سخته ګناه ده او تکبر څه ذره مې چا په زړه کې هغه جنت ته نه ځي خدای دې مې ساتي ټوله نو دا دې هم په دې تر راته اوس دا یوې فوارې ترارې ریکارډ کړمه دا یو عدد فواره ده یو عدد فواره ده ما هم شروع دا سره مې جوړه تر ښه نښه ولې دې خو اول دا منځ کې ویډیو نه ولې منځ کې ویډیو نه جوړې نه هغه وخت کې مې خیال نه